Assalamu alaikum everyone. Welcome to Create Your Amir students. دا زمونږه د Excel 1.0 course lecture number 3 دی. Students په lecture کې مونږه خبره کوو چې MS Excel مونږه د shortcut key فطر څنګه open کولای شو او کله چې مونږه MS Excel open کو په دې کې مونږ previous lecture کې چونکې انټرفیس ډیسکس کړو نو په ټاپ لیفت ساید باندې زموږ سره دا کویک ایکسس ټول بار دی په دې کې چې دا کوم بټنز دي دا مونږ نن ډیسکس کوو. سټوډنټس MS Excel مونږ په یو څو طریقو کولای شو. یو خو سمپل دا چې کله تاسو سره په سکرین باندې د دې اپلیکیشن هغه آیکن شارټکټ یې نو سمپل تاسو هغه ډبل کلیک کړئ تاسو سره تاسو ایکسل چې کوم دی هغه اوپن شي. اوکې اوس سټوډنټس که تاسو داسې نه نو بل زموږ سره دا چې مونږ راشو او سمپل دلته په سرچ کې ایکسل ولیکو او زمونږ په سیستم کې چې کوم اپلیکیشن دی هغه زموږ مخ ته راشي او سمپل دا موږ اوپن کو. خو سټوډنټس کې چې تاسو غواړئ چې نه د ایکسل دی ډایرکټ د سکرین نه لکه مطلب دا زما سره سکرین دی زه راشم زه یو شارټکټ کی ورکړم زما سره دا اوپن شي نو هغه موږ څنګه کولی شو. نو هغه موږ داسې کولی شو چې لیټ سپوز زما سره دا د MS Excel شارټکټ دی دا ما سلیکټ کو په دې مې رایټ کلیک وکړو او رالم پراپرټیز ته او پراپرټیز کې دلته زموږ سره دا یو شارټکټ کی دی صحیح تاسو کې شارټکټ کی تاسو سره داسې نه نښئ صحیح ده. نو سمپل د MS Excel لپاره زه ای چې کوم دی ورکوم نو دا کنټرول او الټ زموږ سره بای ډیفالت راځي او دا ای ما د ایکسل لپاره ورکوم چې اوس زه کله هم په سکرین باندې یم او زه کنټرول پلس الټ پلس ای پریس کوم نو MS Excel به زما سره اوپن کیږي. سټوډنټس دا سمپل زه اپلای کوم او کې کو نو اوس راځو او چې کو چې یاره آیا دا زموږ سره داسې کیږي کنه کیږي صحیح ده. زه سمپل کنټرول Alt and E زه پریس کوم تاسو کتئ چې زموږ ایکسل زموږ سره بای ډیفالت بای ډیفالت نه خو دا زموږ سره اوپن شو بای یوزینګ اف کی. اوکې نو سټوډنټس که تاسو دلته تاسو سره دا چې کوم دی د MS Excel دا آیکن شارټکټ نه وي نو سمپل تاسو دلته بیرته دغه ایکسل یا تاسو ډایرکټ په دې باندې رایټ کلیک کړئ که دلته راسره نه رالي په ریسنټ کې نو سمپل تاسو ایکسل چې کوم دی هغه سرچ کړئ په دې باندې رایټ کلیک والی او بیا راشي اوپن فایل لوکیشن ته صحیح ده. اوپن فایل لوکیشن ته چې کله تاسو راشئ سمپل رایټ کلیک پراپرټیز اینډ دین بیا تاسو سمپل دغه پروسیجر چې کوم تاسو ورکول غواړئ مول ای ورکو تاسو لا وټ ایور کم لیټر ورکول غواړئ نو سمپل کنټرول الټ اینډ دیټ لیټر کوم تاسو سلیکټ کړئ د اپلیکیشن د اوپن کول لپاره سیم دا پروسیجر تاسو د ورډ ایکسل یا انذر کم یو اپلیکیشن سره تاسو کول غواړئ نو دا تاسو پی اپلای کولی شئ د شارټکټ کی دا فار اوپننګ ان اپلیکیشن. اوکې سټوډنټس راځو کنټرول الټ ای ما پریس کو زموږ سره ایکسل زموږ اوپن شو او دلته اوس خبره کوو زمونږ د دې بټنز باره کې صحیح ده. نو دا چې کوم بټن زموږ سره دي سټوډنټس نو دا بټن زموږ سره څه دي لیټ می کلیر اټ ټو یو ګایز دا بټن زموږ سره داسې دي چې یاره دې ته وایي کویک ایکسس ټول بار په دې کې دا اولنی زموږ سره دا سیو بټن مطلب چې یاره زموږ دا کم فایل یا کم ډاکومنټ اوپن دی سیو کول غواړم چونکې دا زموږ سره سیو نه دی نو بوک ون دا په پریویس لیکچر په ډیټیل سره خبره کړلو چې بوک ون زموږ سره یو کسټم نیم ورکړی شوی دی چې کله دا زه په پراپر نیم سره سیو کوم نو دې ته به زموږ سره بیا هغه نیم چې کوم دغلته په ټایټل بار کې راشي صحیح د هغې ته څه ټایټل بار وایي لیټ سپوز په ډیسکټاپ باندې دا ما سیو کو په کویک ایکسس ټول بار صحیح ده ټول بار او دا ما سمپل انټر کوم تاسو کتئ چې زموږ ډاکومنټ نیم شو کویک ایکسس ټول بار شو صحیح ده. اوس سټوډنټس دا اونلی زموږ سره سیو بټن و دا بل چې زموږ سره دا زموږ سره شی زموږ سره انډو ریډ والا بټن دی صحیح ده. لیټ سپوز سټوډنټس دلته څه کوم زه څه ایډیټ انټر کوم لیټ سپوز ما دلته انټر کو ون اینډ دین ما داسې دا ډریګ اینډ ډرا کو او دا زما سره ما فیلن سیریز کو صحیح ده دا زما سره یو سیریز شو. اوس سټوډنټس دا کار ما وکړو که نه اوس زه غواړم چې یاره دا کار ما وکړو یا اوکې زه په لږ نور هغه هم کوم لیټ سپوز دلته ما 20 انټر کو او داسې زه څه کوم دا داسې ډرا کوم صحیح ده او دا زه هم فیلن سیریز کوم صحیح ده. اوس سټوډنټس داسې دله ما لیټ سپوز یو کار دا اپشن به موږ انشاءالله اوس نیکسټ کلاس نه شروع کوو په ډیټیل سره به تاسو باندې تاسو زه هر څه یم. نو سټوډنټس که تاسو وګورئ اول کار موږ څه کولی اول موږ سمپل دا چې کوم نمبرز دي ون ولیکو بیا هم ډریګ کو صحیح ده بیا هم دلته دا وکړو دې هم داسې هایلایټ کړو صحیح ده داسې دا نمبر موږ ډیریک چې کوم دی فونټ کلر چینج کو نو دا کار نو وکړو اوس که زه غواړم چې یاره زه د یو سټیپ بیرته شاته دې نه لاړ شم نو د هغې لپاره زموږ سره دا یو بټن ده او دې بټن ته زموږ سره انډو وایي صحیح ده دې شارټکټ زموږ سره کنټرول زیډ دی که د کیبورډ نه تاسو کنټرول زیډ وهئ او که دغلته آپشن تاسو یوز کوئ بوت ویل بی do the same operation. Okay students the simple undo کوم نو ګوره زموږ سره دا زموږ سره چې کوم کار موږ وکړو هغه انډو کېږي بیرته دا زموږ سره انډو او ریډو مطلب دې ته وایي چې یاره زه بیرته څه وکړم زه مخکې لاړ شم صحیح ده. ریډو زموږ سره شی دی ریډو زموږ سره مطلب دغه بیرته رقم پریویس ته لاړې څو سټیپه ته غواړې زه د دې نه بیرته مخکې لاړ شم سټیپ بای سټیپ نو ګوره اول موږ ون لیکلو بیا داسې موږ چې کوم دی ډریګ کړی بیا موږ 20 ولیکو ډریګ هم کو بیا دې له موږ هایلایټ کو او
موږ فونټ کلر ورکو. صحیح ده. دا زموږ سره دغه بټن کار شو. کنټرول زیډ باندې موږ چې کوم دی څه کوو، په کنټرول زیډ باندې موږ ریډو کیږو او په کنټرول وای باندې موږ څه کوو، انډو کیږو. صحیح ده. دا زموږ سره کنټرول وای دی شارټ کټ دی. اوکې، امید لرم چې دې آپشنز باندې تاسو پوه شوي. صحیح ده. زه دا هر څه بیرته څه کوم، دا کلیر کوم. اوکې سټوډنټس، اوس بله خبره موږ کوو. زموږ سره دلته څه آپشنز دي په دې کسټم ایکسس ټول بار کې. دا تاسو کسټمایز کویک ایکسس ټول بار چې کوم دی، په دې کې زموږ سره داسې آپشنز دي چونکې نیو دی، مطلب چې که تاسو یو نیو فایل الی نو هغې لپاره تاسو څه کولی شئ، د نیو بټنز تاسو سره راغله. صحیح ده. او داسې اوس که تاسو په دې کلیک کړئ نو زموږ سره به یو نیو ډاکومنټ راشي د بوک 2 په نیم سره. پریویس ډاکومنټ زموږ سره نیم سو، پریویس ډاکومنټ نیم زموږ سره سو، هغه زموږ سره و کویک ایکسس ټول بار. صحیح ده. دا زموږ سره شی د نیو فایل لپاره. اوفن که چېرته تاسو یو فایل اوفن کول غواړئ نو هغې لپاره تاسو سره دا یو بټن راغله، سمپل تاسو په دې کلیک کړئ نو تاسو که کوم یو فایل اوفن کول غواړئ هغه به تاسو سره اوپن شي. صحیح ده. هغې نه بعد سټوډنټ زموږ سره چې کوم دی ایمیل دی، کویک دی وغیره، سپیلینګ چیک کولو لپاره انډو ریډو بټنز دي، سارټینګ دی. صحیح ده. او زموږ سره چې کوم دی اسینډینګ ډیسینډینګ چې کوم دی. صحیح ده. ټچ ماوس موډ کله چا سیسټم کې ټچ شي. صحیح ده. مور کمانډز که تاسو غواړئ چې یاره نه زما سره دا کوم کمانډز ماته ښیي، دا کمانډز نه ماته نور کمانډ شو شي، نو د هغې لپاره سمپل تاسو مور کمانډز ته راشئ او دلته چې تاسو لیټ سپوز کاپي ورسره ایډ کول غواړئ، فونټ فیل کلر. صحیح ده. لیټ سپوز فیل کلر پکې ایډ کوم، سمپل دا ما سلیکټ کړو، دا ما ایډ کوم. تاسو کتلی شئ زموږ سره داسې دا په دې کې زموږ سره فونټ ورسره ایډ شو، دا به سمپل زه اوکې کړم. نو سټوډنټس تاسو کتلی شئ دلته زموږ سره لیټ سپوز دا سیلزه فونټ دې ته ما یو کلر ورکړو، نو دا زموږ سره دې څه شو، د دې فونټ کلر شو. صحیح ده. فونټ کلر ورته تاسو کم ورکول غواړئ، دا زموږ سره دغه آپشنز دي. اوکې، د دې نه علاوه سټوډنټس که تاسو غواړئ چې یاره دا کوم بټن زموږ سره دا موږ څه کوو، بیرته ریموف کوو، نو سمپل تاسو په دغې باندې رایټ کلیک کوئ اینډ دین ریموو فرام کویک ایکسس ټول بار. اوکې ښه سټوډنټس، دې نه بعد زموږ سره یو آپشن دی شو بیلو د ریبن. نو که دا تاسو اوکې نو زموږ سره به دا کویک ایکسس ټول بار د کوم ریبن چې دی تاسو کتلی شئ دا زموږ سره دلته راشي. دا زموږ سره سیو بټن ده، دا زموږ سره چې کوم دی انډو ساري یس انډو اینډ ریډو. اوکې، دا زموږ سره دغه بټنز دي. زه چونکې مخکې تاسو ته مې بي چې زه لږ رنګ شوی وم د پریویس تلو لپاره ما چې کوم دی ریډیو ویلی نو هغه زموږ سره انډو دی او دا بل زموږ سره ریډیو دی. صحیح دی. نو هغه تاسو کریکشن ما وکړو، سو ساري فار دیټ. اوکې، مخکې تاسو ته ما آی تھنک سو لږ مس میچینګ په دې نیمز کې وکړو. اوکې ښه، نو اوس که سټوډنټس موږ غواړو چې یاره دا زموږ سره دا چې کوم قصه ده دا زموږ سره بیرته خپل ځای ته لاړه شي، نو سمپل دا موږ چې کوم دی دغه کولی شو، باو کولی شو. صحیح ده. بیلو هم صحیح دی، ستاسو خپله خوښه ده، که د چا دلته خوښي نو دلته هم تاسو کولی شئ، که نه شو اباو د ریبن، دا ریبن دې موږ ته بره شو شي نو دا هم تاسو کولی شئ. سټوډنټس د هغې نه بعد زموږ سره شیر آپشن دی، که دا تاسو چې کوم دی دا ډاکومنټ یا فایل چا شیر کول غواړئ آنلاین نو هغه شیر کولی شئ. او تاسو که چېرته ایم ایس مایکروسافټ اکاونټ وي نو تاسو دې نه خپل ځان ساین ان کولی هم شئ. دلته به ستاسو بیا پراپر پکچر اینډ هغه لوګو دلته راشي. صحیح ده. نو تاسو ساین ان کول که غواړئ تاسو دې نه ساین کولی هم شئ. اینډ دلته تاسو څه سجیشن وغیره کمنټس وغیره هم ورکولی شئ. دا زموږ سره سمپل زموږ نن لیکچر و چې په کوم کې موږ په ډیټیل سره دا خبره وکړه. انټرفیس زموږ سره کمپلیټ شو، دا بټنز وشو، دا ټول انټرفیس موږ ووایو. دې نه بعد به انشاءالله اوس موږ راځو او خپل زموږ چې دا کوم ټیبز دي یا ریبن دی دا به موږ په داسې ټیب په هر ټیب کې دننه چې څومره زموږ آپشنز دي دا موږ په ډیټیل سره اوس ډسکس کوو. سو امید لرم نن لیکچر ستاسو خوښ شوی. د ټایم راکول جهان مننه، دلوي الله پامان.